هغه چارواکي له دندې ولې ګوښه کړ چې ویلي و چې له روسیې څخه به دفاعي وسلې واخلو. ویډیو وګورئ او د ویډیو په آخر کې مو خپل نظرونه موږ سره شریک کړئ. هر هیواد یا مشر چې د روس څخه اړیکې وغواړي هغه سره امریکا مخالفت او د هغه ختمول شروع کوي. ښه مثال یې عمران خان دی چې کله روس غوښتل چې په اوکراین حمله وکړي په همغه وخت کې عمران خان روس ته ولاړو او پوتین سره وکتل چې دې کار امریکا غوسه کړه او بالاخره په میاشت کې دننه د عمران خان حکومت ختم کړ. اوس تازه د طالبانو د دفاع وزیر عبدالبصیر صابري شاوخوا 10 ورځې وروسته له هغې له دندې ګوښه کړ چې له روسیې د پوځي تجهیزاتو د اخیستلو غوښتنه وکړه. افغانستان انټرنیشنل د صابري د ګوښه کېدو مکتوب چې ملا یعقوب لاسلیک کړی ترلاسه کړی دی. صابري د روسیې له ټاس خبري اژانس سره په مرکه کې ویلي طالبان د هوایي دفاع او هوایي حریم د مهارولو لپاره وسایلو ته اړتیا لري او په راتلونکي کې غواړي چې د خپلو هوایي دفاعي وړتیاو د پیاوړي کولو لپاره د روسیې جوړ شوي تجهیزات وپیري. له دغو څرګندونو وروسته ملا یعقوب مجاهد د دفاع وزارت پخوانی مشر عبدالقیوم الیاس د لوجستیک د سرپرست په توګه وټاکه. تر دې مخکې عبدالبصیر صابري د طالبانو د دفاع وزارت د لوجستیک ریاست مشر و. د صابري له خبرو وروسته د طالبانو د دفاع وزارت له روسي چارواکو سره د هوایي دفاعي سیستم د پیرلو په اړه شوې خبرې رد کړې. دغه وزارت بیان عنایت الله خوارزمي په خپله ایکس پاڼه کې لیکلي و چې له روسي چارواکو سره د الوتکو ضد وسلو د پیرلو په اړه خبرې نه دي شوي او د عبدالبصیر صابري څرګندونې ناسمې اخیستل شوي. شنونکي وایي چې دا کار د دې ښکارندوی نه کوي چې اوس هم په طالبانو باندې د امریکا واک چلیږي او د امریکا د خوښ ساتلو لپاره یې یا چارواکي له دندې ګوښه کړ.